رنل دن کو په سلامونه او نیکه اله مو هر کلي کوم تاسو ل شمشاد خت او د باسون ګوري په کورنیو چار وزارت کې درې ل ورکوړي چارواکي لدند ډالری او پر ځای درې نوی چارواکي و ګمارل سل بلخه په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر خوانه مشر عباس خانګزای وای چی په افغانستان کې افغان ځواکونه بهرنیانو جوړ خړی او کل چې بهرنی ځواکونه له افغانستان څخه وزینو افغان ځواکونه به هم ختميږي دې خبرې په زواد کې ولسم چې غنی وایي چې ګیدړان رازیز ماریانو توای چې په کوم تاسو اصلا د ځان صلات نه لري چې لکه کراچی نولار سيد تر ابو ظبي او بیا لا غزين په زورې بيول کېږي قطر ته او بل تاسو انثار او انفجار مکووي کواکان واړي چې مقابله وکړي راسي له افغان زوونکو سره مخ مخ مقابله وکړي نه دا چې د نړیوال خبري کوي او بل دغه خوب په زرهاو کولو او هم پرانی سین نه نه موضوع او امنیت جګړه پای او نوې تغیرات دی په امنیتي او قانونو کې چې په بازکرا سره درېتن قدرمن میلمانه د هاريو نظامی شننکې جنرالتي خلا مرخیل جنرال دولت وزیری او دی قومونو دی علي شورا مشر خغل اجمل خان او تاک تاس خره غلاس ویم خیرالاست پروگرام جنرال سیو لومړی په ځنګنیوي تغیرات وراسو دغه تغیرات څومره کولې سي پرامنيتي وضعیت باندې تاثیر ولې اساس په نظر چې دغه لوړ او امنيتي پوسټونو کې تغیرات راځي بسم الله الرحمن الرحیم زه الزیسب تاسو جنرال سپټ خدمتګار دی د یوټن او جنرال ټاکټ د زړه کوم سلامونه وایم او دا تخنیکی او کورانو ته تلویزیون ګرانې لري د جمهوریت په خاورو زوړونه کوم کله چې دا خبره ما واره ده دي کله د یو جنرال سایوان ما پیژاند دا یو می وکه نه پیژاند خو هم ابراهیمی سپټ ام بارک زسه او دا بلس جنرال سابهم چې واخ کی مور ته او کار من سيب بل بل سي کړو د هو په مستقلی لحاظ باندې مستقلی خلکو د دانش په لحاظ باندې د دانش خلکو ای تجربه په لحاظ باندې هغه تجربه ایبراهیمی سویلری م فکر موږ څه کوي راکمه ولې تر کوم ځای څخه پزنه یانه لامنيته نیولې بیا تر ریاست جمهوری به تر دې پوري او د سې نو سلام درنه اوسې دی وسلار ستakot او بارګزه سمې هم په ځا نو په داسې شرایط کې چې جګړه راوانه ده او په داسې شرایط کې چې تمنګ سرنويش مبل څوک ټاکي د موږ سرنويش د موږ د ژوند د موږ د وطن د موږ د خلک سرنويش مبل څوک ټاکي او به په داسې شرایط کې چې خپل خرد کابل کې څوک د شپې وتاي نيسي او په دا. دي وطن هم د بوغره نه ډک ده او موږ دغه یو تبدیلی وب راولو تاسو بده باندې په یوه د جنراته محترم ناستای ډیر تجربه چښتند دی ډیر وظیفه اجرا کړې ده وطن کې ډیر خدمت کړې ده یو سړی چې هغه تر یو پروګرام پر رسیدلی یو پروګرام به خپل باندې د ځان تر لریز به ولدی به څه کوم او ته یو نوې سړی راولي او په یو میاس کې خو هغه د پرسنل سره بلدیږي نه او دوهم پر اس کې یو اصل ده چې به ترين کمانډان هغه د خپل پرسنل ووبيزيني. او پیژنې او سر سر شناخت سره ولري په خاني چارو کده توانې درلود تدې چې ریسیو دي زه ما تقدر توې لکه نه چې هغه کمانډان کمانډان د خپل پرسنل او پیژنې شناخت سره ولري نده د کراکټر سره شناخت ولري د د علم دا نه سره شناختول لري د تجربه سره بلاخره د لوطندوستي سره شناختول لري اخره خې دارا کولای شي او ته په دغه شرایطاتو کې وسړی راولای د دې کې نه و ترڅو د بلایدی ترڅو د خپل پرسنل پیزنی ترڅو د خپل هغه پلانونه دیزاین سره لري هغه پر نور څه وخت پکره او هوټل ته خبره درته دا چې د جګلکم روانه سو درو وینې توي ګي درو خلکم دا د منګه د 15 سال بگذره اس څر سمولس خو د دغه تبدیلی او تغییر بیا غیزه لاصوس په خبره واخ کی چې دغه خاني چارواکي خو په دا سال کې تاسو دغه تغیر او تبدیلی بیا غیزه بولې دغه چارواکي چې ودی لاسو راوړنی تاسو په نظر څومره غیزنه کوي څومره د ویلا ستروني نظر لودي چینن نه باید لریسه وي دا غاسي بیرته سوی ده که ګورې څو څه شيانه لا سترول نيسته څو څه شيانه تکنه یو خدای د چاړوا کیس تاسو ګور په دغه خپل وزارت کیس بلدیت لري او خلک پیژني او یو دغه لاس درولنادي په خپل وظیفه باندې حاکمیت پیدا کول د تاسو لاس درولنادي و بل اخر د ایبراهیمی سي په ټوله افغانستان باندې وګرځي د تقات تو تل کتاب تو سره دا زتا سره منم چې د افغانستان جگړه ډیره مشکله جگړه ده بل چا پلاس کوي دمو ته په لاس کې نه دی که هر څو ګړترا ولې هغه تقاضا ستل لري هغه امکانات نه لري ځکه چې جګړه دې بول چا ده او پلاس کې دې بول چا ده هم کورنۍ چارو وزارت وایي چې دغه نوی اشخاص هم مسله کې خلک دې دې زدکړې کړي دي نو دا په دې خاطر تر سلسلې وي چې مونږ د نامنۍ او د کچرا ټیټې دوه بل اخر د جرای مودل منزوړو په خاطر نوی مقرريات وکړي او نور اقدامات هم کوي تاریخی کنه تاریخ تا هي څ دې خلی خبر او تطبیق ول دا مشکله خبره ا دی اغه چې شي موږ غوړو او هغه په عمل کې تطبیق سي د ډیر مشکله ده دا خو دوی وایي یعني مانا دې چې دوی ناکام وو دوی مصدو دي دې خبرې دا مننه ده او دا د قاره خلک نو ځکه موږ دایسته کې به واضی بل راسی ول دوی غتهونه او تحقيق دې دې خبرې دې په خپل خبره خبرې په دې څه سوای او که دا ویلی وای چې دا خلکو محترم خلکو د کار خلکو ښه کار کوي ځواب دي وخت او زمانه ده د مونږه تبديل تاسو مخالف یا زه دي مقرريو کامل ډیر مننه دې شرایط کې زه خپل ساخ په سخت منخاله وزیر ایسپ تاسو پر نوي تغیرات څه نظر لريایا تغیرات کولې سی پر امنیتی وضعیت تاثیر ولري او دغه نوي تغیرات به څومره وضعیت خلکې په امنیتی برخه کې بسم الله الرحمن الرحیم ډیر قدرمن د اردو استاد قومي مشور تاسو استاد ټکنیکی هم کارونه افغانستان خالکوتو سلامونه و علیکم لکه استاد چې ورته اشاره وکړه لا تغیر او تبديل <سؤال> او تقاوت د واصل <سؤال> دی په مملکت کې خصوص په سکريني نظام کې که څوک تبديلېږي تقاوت تزيد د پدې معنا نه ده چې ټول شان ب خرابې زموږ هیله ده چې نوی کسان چې راغلي دي او وي د امغه په خونو لار ته تعقیب کړي نو څومره چې ماته معلومات ورکو سات شي اشاره ورته وکړای ابراهیمی سیب بارګزای سیب هغه بل دوست نجيب دوی ټول چې هغه کسان دي تجربه خاون دان و خنوم لري په سوال په اسکی په امنیت دی فایز واكونو کې نوم تروس پر باد نو خلک دي دوی کارم چې و یعنی خلک تر ناراضي و خدا په دې معنی نه ده چې تبدل شي دی سړی د ټول نو مایس شي چې وي هر څه خراب شي مانا دا چې نوی کسان چې راغلي دی اغه م افغانستان دی زمونږ ابسران دی د دې نظام کسان دی ی نه 하고 ام کول شي چې د دوی لارې تعقیب کی نورم فعال <سؤال> شي نورم اکتیب شي او نورم زنی کسانو ته زنی شانو ته دوی نیو مو توګه شي وي غوور ته متوجي شي د بهبوط په خو باندې لار شي د خواله په خو باندې لار شي هله امداسې ده د افغانستان د خلکو لکه استاد چې ملي وضعیت په افغانستان کې خرابې شرایط خراب پدی جګړه ده پرې وخت کې شپه او ورځ کار ته ضرورت دی نو دا تبدیلی به مونږه به ټول به مخالفت نکوو چې شوه دا تبدیلی دا وځای واصل دی تبدل شوی دی په ځای 4 څو غره غلي دی دوی باید په دې جديت کار وکیا اکټیو کار وکیا هغه شین چې نخالیگا ویدی او یکم بودیګانی دی اغه ته متوجی شي اغه حل کی زکه غوی چې سیالبی نه عقل اپ وزیره داره نو دوی یو لوی مدد یا لوی وخت لیدلی دی کوم نو وخت زموږه معلوم وی اغه ته چغوی رسیدګی نه د کړي دوی ورته رسیدګی وکي او ترڅو چې شرایط او سر خپل ځان عیار کیو اغه شیا انجزه اصلاحات او ضرورت اغه اصلاحات وکي ایو شیا چې دلته ډیر اړین دي اغه د دې مملکت د رهبرۍ اعتماد او باور دی پي وچا باندې چې څومره اېتیمادو باور لري هغه ډېر خو اوسې پيجا کولای شي نو تر هغه ورځې پرې چې په هغه باندې اېتیمادو باور وو دا ودادي شريت ورته ماده و چې کار وکي او غوي کو او غوي و سم فکر کوم چې احتیاط تمرې شو دي او خپل زېلري پټول نه کې زموږ په منځ کې زېلري دا د مملکت سره وم زېلري اول ابراہیمي سف درې سي بي جمهور محافظ قومندان تر شو دي محافظ یو زه فکر کوم چې رئيس جمهوریت به ډېر زیات نګ دی وي دا په دې معنی نه ده چې اته بدل شوي د خدانه خواسته پټول نه کې یا په حکومت کې یا په نظام کې زينه شته دي یوه ټولو زينه شته دي برګزې سبز د نن ورځې په جهانم دا ټول خلک دي معنی دا چې دا نور رغلي دي هیل مدداده چې غوی د دوه لارې تعقیب کی او نورو مخالف نه ځکه چې تغیر او تبدیلی او حاصل دا چې بهتر سره نو تبدل شوی دی اوس کومګه په هر سوبه دی باندې ټینګار با وکړو خبري وکړو دوی تبدل شوی دی اړتیا ته لړ دی په ځای باندې نور رغلي دي د نور سره باید کومک وشي تشویق هم شي د لپاره چې کارونه وشي ترڅو چې باید یو څو کلرې سپړ ځای بل څو کراس په نظامي برخه کې د امنیت پر واستو کې نور څه موارد مهم دي چې باید د امنیتي چا ورکوو مسولینو لوري تر سره شي ګوره په اغه د ټول وصول موجود دي په निजामي کې بلکې په ملکی کې قوانين قوانين موجود دي هم د سي په निजामي کې موږ وصول نامې لرو تعلیم نامې لرو د هر چا دند معلومات د هر چا وظیفه معلومات زته واستویل شو مکه څوک دی ماغه اصول نامو او تعلیم نامو او ماغه قوانین چې وزر شوی دغه مطابق حرکت کوکه هیڅ هم خرابې هیڅ مونږ اصولنامه له روښتن وغو نظام قرول جوړ کو نو دغه اصولنامه مطابق کوم کار کو هیڅ نه وا نواقص نه نارامه شي په امنیتی برخو کې د په خا په چیر نه دي چې څوک ونه پیجنماته اره افسر یار سرتیر یا هم هرهغه څوک چې قهرمان دي معلوم دي څوک قهرمان دي څوک نه دي لکه په خواچ به امتیاز اخستل کیده تاسو مرل دي نظر سره موافق یاست چې ورسمه شر قومندانان باید لکه چې استاد ورته ډیره ښه شاروکل چې باید خپل پرسونل ډیر قوي او پېژنې په خواچ منګه به قومندان ټوله او منګه خپل پرسونل په درې قسمه پېژندلو یو په आवाज مونې پېژندلو یو په قواره مونې پېژندلو یو په نامه پېژندلو منګتبه اسکار وراوستو د دڅوک د مو پلان دی به دیوال شاه ته ودر او غاګ به وکم منګتبه وی چې د څنومېږي منګ به نوم واخستو او یا کنه نوم به راتوخسته چې دا کوم اسکار دی منګ غویا غالي د درې اصله و چې به تخل پرسنل د سیو پې جنې رئیسی جمهور اعلی سرقومندان دي هغه باید خپل جنرانو پیژنې ادمي او پیژنې دا چې ټول ما ده ما ده خبرې پرم ووري دوي چې زټول پیژنم نو دا دا اصول هم دي چې باید وې پیژنې خو یو شهید لته وایم چې ډېر دقت په کار دي ځګړا دا او موږ د دې ډېره بدی جګړې سرمخيو ډېره بدی جګړې سرمخيو په دې کې ډېر دقت دی پکار دي یي وازی د رئیسه جمهور پېژندلم کفایت نكی دلته وزیر دفاع لوي درستیز مشران دی په کورونی چار وزارت کې قومندانان دي چخل پرسونل خپېژن یغو سره به مشوره وشي په دې ټولو زکه جګړه دا په ا دې حالاتو کې فرق نكی کوي خاليګان را مست شي او نخصم را مست شي دا فرق نكی په دې وخت کې به رئیسه جمهورم کپیژ لیکنه پیژنې اعلی سرقومندان باید د خلکو سره مشوره وکړي د په مشوره باندې ځکه قومندان ته باید د سي قومندان مقرر کړي چې هغه خپل پرسونل پیژنې شپورس پوزي پکوي فصاحت کلا څومره لري په عسكري هنر په پوزي هنر باندې باید پوه شي نو په هغه وخت کې برېلې وزیر شعبدیرمنان درنل دن کو دامل روبرت راګړته بیا هم بخيراله او تاک صاحب دا سودي امنیتي ارګانون خو څنګه د افغانستان د نامنئي امنیت 파ړڅنه زلري چی ولز په دغه برخه کې لچ شینان دښنه لري بسم الله الرحمن الرحيم بخپل نوبت جنرال صاحب وزيري جنرال صاحب مارخيل تاسو او د شمشاد تلوزن طولو لیدونکو کو کارکو نو کو ته احترام او سلامونه وړاندې کوم موج طول عمر اولس عام اولس د قانون تخسر غړاوني قانون څخه سرګډونه یو اولوسي سړی نشکوارې هغه به تابع یو جنرال کوي یا به کمانډان کوي یا به توپکارلار کوي یا به لندګرو د پټي مشر کوي اولس امو اولس قانون پله کوي ولغواړي کله قانون پله شي پر امو لوس باندې خو بیچاره باندې و سم پله کوي زیاتې عم عام اولس دا غارچي پر هغه زورګوي باندې هم پلایکه پر هغه کمانډان صاحب باندې هم پلایکه باګه فلستی کی جنرال باندې هم پلایکه د کار سوی د کار نه دي سوی کلچي اولس مشر غني راغلي دي تبن پینزو سپي سدا په دي قانون کی اصلاحات راغلي دي دکه ریاستي اجرائيه نه وای نو ولسم شړغني بدیر کارونه کړی وای ډیروم د کارونه بې کړی وای ډیر پخون کارونه بې کړی وای د ولسم پزړ کارونه بې کړی وای د قانون پخښ کارونه بې کړی وای اما برته مuje دا یو خان جوړسو دا چې ولسم شړ تشنج نه غښته د ریاستي اجرائيه سره یو جوړ جاړی وکي او نه غښتل چې دا دولت په بحران ته ولاړ شي دا کار وکي خو ولسم ناخوشه جدید... و چې باید دا کار نه وای سوي دی تاسو لولې سیاسي دراسنګه کېږي او thác سي په کوم مسایل چې جنرال صاحب یاد کړل چې تیر چاروکه شو په داخلي وزارت کې تغییر سوي دوی څومره جدي و دوی ولسم پر وړاندې د اوکتنو په مقابل کې دوی سल्फी صدا جدي و دا کم خلک چې تللي لکه اختر محمد ابراهيمي ما سین اقدامات کړی دي اقدامات وکړه ل ډېرې وکړه چون دیر خلګې را وګرځتل هغه پر کوربن کې شنه ولا او ډیر خلګو ته هدايت وکي دا قانون ورتسره کړ شکړهله کبه بعد لدینه پاس لدینه بیا هم ته د قانون څخه سر غړونه وکي نو سرنوالي لرو قانون لرو با تا باندې په تا باندې تدبیر کوي امه دې زینو زور وکړو موضوع ته کرا صفدي برخه کې درسته چې دوی اقدامات وکړل ولي بیرته خوشې سوال په دې برخې کې دی زیاتره تحلیل درته باید وکړو د ډیر ډیر څه ډیر ګوري زموږ یا د निजाम د تشکیل ساختار د کرزي صاحب د وخت نه دمدې پاسیدو خلګونه جوړس دمدې پاسیدو خلګونه جوړس چې سر دردې اوس ولسم شر غنی تفاات اسواله هغه خلک چې خوشی کړل پغو باندې د پوزي خط قشقې د پوزي خطې په کاشکي پریږده د اولس به داغه د حکم پلایان چې په د سپره ولارسول دی ونی وي قانون ونی وي اولس مشور غن دی ونی وي هغه نور ولارسول چې د خوشوي چې مشورو چې ته امداسي د قانون ځخه نور هم تیروتنی وکي او اولس زهیر کې هغه خلق به هم وس پدې په یوه سوي ان شاء الله تعالی چې دې ساده سړي خو ظالم وو نو بل ځل کبهه د سړی ونی ولسی زدا په په حقیقت وایم چې بیا به په هغه لندغر په هغه زورګوي په هغه قاتل په هغه غاسي په هغه ظالم په سوي به اسوکره ونه ووسې امالانه ګورو چې بسر اوځي نو هغه یو بل په نوم دې چې شي چې دا یو څه سي نه نه یو بل زور واک پنشیر ته ولاړې خراسانې خراسانې <بقى> یعنی د بده چیر د چیر ولار اوس پنشیر پنشیر کم زاید افغانستان د چیرې جی چیر ولارسی یعنی دا هم د ماتس ولا دا هم د قانون زور سو د مخکې دلته په شمالي اسرای شمالي کې پروتو ندلتي مبارزکوله امام دا خلک د امغه په دفاع او اتلی وو اماغه خلک راوتلی وو خو بازګشت بیا بیا نه راو نه ده ګوره دغه خلک هغه بازګیر خلک وچی هم دې خوراسانی به باز پیدا با کوي سړی 37 کوله یو لک ډالر را کسرافه یو لک ډالر را تجارت یو لک ډالر را غریب مظلوم دکاندار هغه به بي بیا په دې لوچکانو باندې لکه دا امه شاماسو دوه څل منځل کېدل لګوره پنځلنده غورو ته د غور کړی وې ته پکونه ور کړی و ډزې په کابل کې شروع کړم دغه خورستاني و ولی څوک نه و ګوري په تاجک تبکي کې ډیر بایزت خلکسته ډیر عزت من خلکسته خداغو نوم اندیل چکان اوربد کې اغوی و سپزور ناریوی چې په لحاظ د خدای د خلک زموج نمایندګي نشي کولای نه تاسو ما نمایندده دی نه خورستاني زمو نمایندده دی موږ الحمدلله الحمدلله د قلم خوندانیو د شفقر خوندانیو داوت تن خپل کور بولم موږ غانان یو دا چې دی د خورستان پدرام هم یو ناریوی یا بل بل ناریوی په ځی خاط کشقګل کفایت کیدی زور واکف مقابله یعنی د یو زورواکی دوستم چې اوله پلاړه علي کرزی صاحب وساطي, چاركي, چاركي و وساتي چاره کوي چاره کړی دی نه اوپر سوي چې وسته د پروسېدو relaxes ځخوېتي اما هم دا ولسم شر غني وو چې د اولس پوران دی ودروي ولې مردوم ما توبه کاشیدم دیګه دا دا یو کسم اصلاحات چې راځي یعنی یو ظالم چې د د وظیفه هم دا و چې دهشت وکا ولس قتل کا غصب وکا ظلم وکا او دیره ولاریږي په میډیا کې د تلویزیون پر مخ باندې د ټول ولست دا وایي چې ای ولسمه تعف وکي ز نور ته بګار سولم قانون نو نور څه پکې قانونو باندې د اصل پکې خو اول څه مخ یو انانه لرو موږ یو ډیر شانه نه لرو قانون باید وو خپل چې مجرم یا زورمند کوم بخښنه یعنی بخښنه نسته په قانون کې بیا بخښنه نسته قانون باید تدبیق شي آماده چې د افغانانو د کلچر او د دود په مراسمو باندې ده خپل یعنی د اعتراف کوي چې ما ظلم کړی دي ولیکه د ظلم نه وکړی ده دا نه ویل چې ما او بخښي که څه دیو بخشم خو ته صالح سړی ته خو بزرگ سړی ته خو د اولس سړی نه خو ته ظلم کړی وو تعاوس په خپل خلبان دي دا اضافه کړل چې ماته بخشو کوي موږ ول سیده کتابهم په ماغه بیا د مې ما فخر باندې سپور او سیږي نو دا ولس او دا قانون به بیا دواره یو ځای کیږي بیا به تاسو ته بخشل وس بل خبرې چې دغه نوي اقدامات سوی دي د کورنی چارو وزارت په ور پړو چارواکو کې کورنی چارو وزارت وایي چې د جرایم د راټیټې دوه او د امنیت د خوالب خاطر دغه درې نفر لرسي او نوې کسان راغلي پر ځای او نو جدي خدمات بموسې جرایم څوک ترسرکی نامني چارج جوړه کړی په پا افغانستان نه امني هم دغه غیر مسوله وسلوال چپه کابل کې جزيري پرتي دي تو ذخیره پرتي دي او د همدي مافیا د فساد د مافیا د دې مغاصبینو د مافیا د خاصخه دوی تکوي کیږي دوی د قانون شکني د فرار اوږي یا قانون ماته وی ولس زېریږي کچيري دغه نوي ګمارني چون دا د یو نظامي شک ده جناب جنرال صاحبانو ډیرش بحث پر وکی زې یو قومي سړي ما کچيري موږ غواړو قوم غواړي ولوس غواړي چې هر هغه څوک چې د افغانستان په نظام کې کی کار کوي هغه باید د ملت او وفادار وو شي د خاوري تو وفادار وو شي قانون تجمن وو شي لندغریزم نور د فکر څخه هو بهاسي پاشستیزم په ولوس زورونه پکشي کده د ولست کتلونه پکشي کده قانون ماتونه پکشي کده دا نور باید د ذہن او باسه د ولست به ته د سر تاج جوړ کی اما دا غماو ته د دې کور خلګیو د دې ولست د دې قوم د دې افغانستان خلګیو نو زه ته باید نور هغه فکرونه دا وطن د ور وقاریا دی د ور و نړی دی د ور ځانمن دلته ظلمونه وکول نه وته ول نور هم بس کی نوی ګمارل سیو چا ور واکی به د جرایمو د ټي ټي 2 لپاره څه اقداماتو کړي دغه اشخاص پر وړاندې کم ډول اقدام ولی قانون مجدده سوي څلرو قانون قانون کې څه جرم و دې قانون شکنته ای جوړ سوي دی د به تطبیق د ماتماتم متره نه د چتا درز ونان را ویصله په وزارت داخله دین نه نه سله نه دا څه خوشل کاوز وانا ان را لو لاړه هر سړی خپل جیبونه ډکړه هر سړی خپل کریډیټ واخد استي اپارټمنه جوړ کې بیلډینګ جوړ کې خارج ته وتشدل سي وکړه مګر م داسې بیا تکرار نه غواړم نغني کغاري خپل نظام نورم په وړې کې او پاولس ګنور هم محبوبیت پیدا کی نو no, دا ګمارنی چې د کړې دی باید د خلک د قانون تجمن هو وسیږي نظام تجومن ما وسیږي ولس تجمن هو وسیږي د ولس په زخمونو باندې باید نور ملهم کې شي شولسي هغه ملهم دغه د ډاکټراندی هم د خلګي شووالی سي که قانون تطبیق وسیږي به یو لند غرض ته وجود نه لري زوپولیس لرم زه نظام لرم زه فوج لرم زه هیڅ چاته الحمدلله محتاج نه يم داس نه ننګالي فوج لرم چې پسنګ روكيت وسم ناشتي او خپل سنگر ساتي په میړانه باندې ساتي نو هغه ځاني دا چې مشابهت او به کی دا هم باید هغه څنګه ننګو کېدل ته پکور کې د نن نه د قدرت جزيره جزيره راته ټولګيره راته ګرځي محفل سربازل تاسو و وسنګرته سوالیدل دلته وزیر صاحب موعين صاحب پلاني صاحب جنرال صاحب سټاف او جیت کی سټاف څنګه کیږي لندګر و, لند غر و ماته غرز قانون شکانه غرز ټنور د چشې مساله سواله تاسو ما سرباز لړل دي سنگرته دلته ته همز ما سرباز په یوه لهاز تزم ما لوی سربازي تبایداز ما کور دا زمام سايغان دا ټوله اوماته دا سني سپېشيلي جوړ کې چې هغه ته قانون ته احترام ولري عزت ورته ولري او دی ولسته نور طبيعي رانه و جنرل سیب دی قطر دی سياسي دفتر د طالبانو په خانه مشر عباس خانګزاي وای چې بهرنيانو دغه افغان سواکونه جوړ کړی چې کله وو زی ټول په ختمه منحل سي تاسو په دې باندې څنګه نظر لري دی اباستانیز په نظر کله سی ما دا خبر واورې د خپل هم واورې زی ډیر په دې چرت چې زستانګه ستروس افغان امریکا یو نه پیژاند دا افغانان د امریکای نه دي دی په دې وطن سرور کړای ځوانان په دې وطن شهیدان سي دغه نظام له خاطر او وسمه دې دې نظام له خاطر جنگي دي دوی کوم خیانت نه در کړ وطن نه د خرص کړ نه بل چا غلامي نه در کړ خیر د مشوره شاور کړي د ټوله دنیا کې ده ا مودرن ترين مملکتونه دي ګورم دې بل مشاورم لري دې بل تجربه نه کار مخې دې بل حکومتونه د اسپاډم کوي ا ماکڅوک په دې فکرې چ پلاني واخي خرويفان خلکو وسه غروس پلاني واخي امريكان خلک تربیه ک غ امريکای سو چې پاکستان تربیه ک دی پاکستانای سو نه افغان په سړیو پیژني سي افغان ده او دا خبره فائدنه کوي تر اوسه په افغانستان کې 400 څو کلاړو دا خبره په څو مانا چیستان کېږي دا خبره دا مانا لري چې باجوا له له پدلار کې دوی سره ناستو قمر جاوید باجلو درسیټ په پاکستان په کوټه حاغ د نړۍ غټه څېڅه تاسو بشرفغنی لري کوي زکه اشرفغنی موږ تداسه زيروی راکلي چې نه ډاکټر نجيب راکلي او نه داود خان راکلي دا ختمه خسته دا په مدیا کې رسیدله تاسو به خبري اوسه کړه دا, دا خبرې چې دوی کې دا دی خپل خبري نه دي افرین دا دی خپل هغه وخت نو مجاهدين صاحبان راغله او هغه په اوري ورته چې په سر هاو ټانک د لوده تاریخ د لوده قدرت د لوده او دی نو اس شریط په امر باندې هغه دغه که هغه قهرمان او بل اخر د پخ خپل ماز کتر هغه سره و چې ویني او به د ټانکونه په بل استعمال دا د بیان تکرار دی بختوري وای په بل ویني کار بخت په ځان من په ځان تجربه كو. که موږ هم دا په اورې فوز دا اوخ قرمان فوز دا عبدتئی سول افغانستان تراسي تاسم لاسره او ځایسي موږ په دنیا کې سر لړی او هیڅ خارجي بد د تاسو نسې والی هاو کچیر ته دا اردو دغه اردو بیل له سره او اندازې تاسې د سلاګان تر وخت پاکستان ته معرفني انورته مې وطن مستقيمه د پاکستان غلامي وسم امریکا ته په پاکستان خرس کړی د وطن په خرس کړی هغه خبرې سره واندی دي د ښار سعودي په پاکستان باندې نو په دې خاطر زه دا خبر خپل تکمیل کوم زه په وږوسم وسیکم د خبره کول په وزیر دفاع من دا ویلی په وزیر داخلي تم ویلی ریس امنیت ملي تم ویلی خپل صلاح چاته ورنک اردو پولیس امنیت د ملاتير د مملکت بس ته موږ د اشتبالق تا سید اشتواله تکرار سياسي نارڅي کوي څلکه یې کینی حکومت شریکي مګر تاسو ځان وستې اشتباه یعنی چه شی لیک زری واضح کي خلکو ته اشتباه داسه چې کل سې ډاکټر نجيب سقوط وکي او موږه اشتباه په دې او کل څه پريښتې په خلکو باندې اعتمادو کزيده وغوانان دي سلام ورته تحسين کوته غبرته سې دا بد اوتونه ساتي مګر غوډي نه ډانګه پاکستان تورګه تېرې چوچوچوچې ټوبي پاکستان تورګه نور پاکستان تورګه دی پاکستان خړزابتي خپل مشاور دی د دې د کار نکي وزارت دفاع د ټول خلقتات وساتي وزارت داخله د وساتي د دې قدرت چښتې د دې د وطن خلک طالبانم کرازی دا ډول کار وکي واځي خبر د دل دې خبرې هم دا سم معلوميږي چې اردوږي او سلاو به زاخم ټګه پاکستان ته بیرکن و ما نه اخته خبری ما وريده ویلی سدا اردو مخفله وريده سدا اردو امریکانو جره امریکایان چې زه دوی بم سيزي د دې ما نه چي ده په مملکتي اردو نه لريغه مملکت نه ده یا مملکتي قوت او زور نه لريغه مملکت نه ده ولی ولی سباش غنیب دې خبری په جواب کې وایي چې څلوي کال درسته چې دغه ناخوالي ولي <سؤال> تدبیر <سؤال> نه وو مونږ وږ اګه شپه نه تکرار ودي دي, دي لپاره تدبیر لري تدابیر لري ډیر بهترین خبره کله تو دري خبره ډیر پزره کې ما کو لسم شه د زموږ غني تماره یا نه درکله مګر دا خبره چې دوه کله یو خبره کوي چې زنه ما ديعوب خان چې غندومه کومنه یا نه حق مشوري امریکا ته ورپېری سیاغه ستدي په پاکستان د سرکۍ د طالب سرکۍ او مورته لا ستړلې تګ دی هغه زنه مننه او اختیوی امریکه د خپل وټل لپاره د خپل مدافع له خاطر کار کوي د مواد ته له منافع له خاطر کار کوي یعنی تدابیر زو احترام لرم مګر د امریکا اید د امریکا په منافیونه کار کوي د موږ په منافی نه کوي دی لکه دغه څه دی او احساس د افغانۍ لري امکان لري او څه نو سره وکړي مګر نور په د امریکا له خاطر دی مګر زه تنه دا خبره نه کوم زه د انور او د تایم د سیاسي نو ته سیویلی دن په خاطر کړه دا چې د اوس روان دي مسکاو ته خپل وطن دی پرخه د خپل نظام دی پرخه خپل رئیسی جمهور دی پرخه طبيعي عمل توازې او ختاغه عادلیني قبر طبيعي به کتابخانه درخې به هغه چې ستانه ریور پسوالي تالتور تورلني تہ څم چې مجبوری ته تل ته څوک ته کوم فیصله کوله ستال دې دولت افریخي حکومت افریخي خلک افریخي الکروانی بیا زه طالب ته زمي طالب ته نخ فن مسلمان غني هغه څوک دی یوختا بر تک یو څوک دی نشنالیست ختا بر تک دی فشتو اخو خلک دی بیرون د خپل غګي اخاینين دي د دي... وطن دي د مسلمان سره دی د وطن د جمهور انتخابي دی ومې مراله چې داله خبره دغه سوی تقانون وسوي درېلک خبرای ورکړي یو لکه خبرای ورکړي د خلکو په کډه تر أغلې نه په زور أغلې د خلکو پرای باندې أغلې ده ته ونی نو سره غيګي لکه سره غيګي چې ته په نو دي دغه دلته سیو چې خدمت دیوته دیت کمونیست و او غم دغه کومونیستانو خلک دی بل کني چې بل سره بیا نوستي مشوره کولته څه سره مشوره کوي؟ د سیمې دیوادونو سره. زه درته هم چې خپل ځوان سره مشوره وکه. سیمې دیوادم ته تا هدف لري. هر مملکې امنیت خپل هدف نلري. زه دې باندې غوا کوم دا چې اوس راواندې کړي ته. ست خپل وطن او پیژنه، خپل خلک او پیژنه. ته د فیصله تل ته وکړه. څو څوبسي، څو ویمونی. خلک نه راز دې اوس خهد خراب دي. د رئیس جمهور دغه مخدد وخت په ګرانې حالت ډیر نازک حالته افغانستان په خطر کې د ډې سخت په خطر کې زدر په افغانستان سواب د د پاکستان غلام قضی اما طالبان وای خپل افغانستان تاورا... کې وای چې موږ بدل ته قانوني حکومت لرو چې قانون بلما شړنیولي ترکش په ټوله یو رقم تطبیقی نور به دا دول نظام یا حکومت نه یي چې دلته به زور واکې آزاد کړی دیرخه خبر ده مونږه خدا خبر کو مونږه وګوره کله کله مونږ د تا کانځه سره د طالب صفته مکو وای تا چې طالبانو په امارات کې داسې اوسې دي چې لا او بوژی به پښو صدر ته قتل نه وسو مونږه تقدیر کو او صبر توای امان د بیا نه سور سرماله یې چې مونږ ورته خلاص کړي پاکستان په موږ بدل ملانډي وي دا کار مکو دا تجربه ولې ده ما ګولې ده دا. دا تجربه دا ده هم تا تجربه ته ودی چې تا د قابل پرېخوت په غشفه و نه زوې دوم چاګر باندې کو چې ځک ز قابل جوړ کېږي دا چره مګولې اندهغه ورده دغه پولیس ته عزت او ابرو عزت د تام ساتي دي مام ساتي دي وطن ام صاټي تاس په سني افغانم تیځا کونو باندې څومره باور لري یو سني وضعیت څنګه ځ وزیر صاحب ته احترام دارم خپل اردو ته ډېر احترام دارم ځ دې ته خبر کو څخه خپلې ملي خپل شيطان بن خرڅوي خپل وینې بن خرڅې دي زوونه په دلاریک سرور کړی دی دا بن خرڅوي خپل اتحاد او اتفاق او ساتي دا فکرونه چې طالب راغی زه ورمن دکم صدا د مقام د خپل سره ورتسلیم کوم قته ورته تسلیم ک دا کار م کوي تر کې دا وسو دا ونه کوي فقط دیام دغه وزیر دفاع دیام دغه لوي درستیس کله نن تبديلي کې کې هرڅوک چې راغی دا مهمه نه ده چې ته نه باقالې سيبي ته عام به افتلي سيبي هرڅوک چې راځي د خپل اتحاد د خپل عسکريات وسپ پ تیر کې دا غسیل څه سي دي جنرال صاحب چې هرڅوک خپل قوم سلیقيوي برخورد منګ دې کولې دي منګ خو دې دي زه خپله دا غویم دا سند سره منګ خو دې دي منګ به قوت نه او منګ به زور نه ودلته یو جنرال نوسته اغه سلام وصایت منګ دلوده په دا ټول منطقه کې چا نه دلوده هغه اسکر سمو دروده په دا ټول منطقه کې چا نه دلوده هغه قماندان سمو دروده په دا ټول منطقه کې چا نه دلوده هم بعد بختانه بعد بختانه دیو سو خائنین الله سه وخت چې راغله چې جماعت ته صلاة تسلیم کړې چې ازبسلانې ته صلاة ترټ ټکه چای وحدت تسلیم کې چاغه توورغلی او وطن تر دې غو بادبختي دا اوس سویني چې هغه سلام همدا غو څو تسلیم کې دوی یو پبل نه په کوم خارجي باندې استعمال نکړه یو پبل یې سره استعمال کړه او په کابل کې دیوینو ډاندونو سره ته او کابل څو سره باندې غو باندې راځي بل اخر د جګړې د ختمېدو لپاره څه باید وسړي چې امر بلکله جګړې د ختمېدو لپاره یو لار ده هغه لار ده چې موږ ټول په یو خلوص تنظیمات بهیره خبر کړی د مډیر ښاخص واځه ایران فاطمه چې افغانان په یو خلنه نیوی دي تسول به واره کې په یو خلنه نیوی ارڅک د خپلو منافیو دې پرقې راځي لغ خپلو منافیو نه تیرسو میلی منافیو ته پکړو وحدتکو دې هم د غیر ایشي په څنګ ودره ټولسو په یو خلنه باندې طالب په دې پوسې امریکه په دې پوسې پاکستان په بوتو پوسې چې اونه نه اودي بلخره تاسو سره خبرم کوي ډیر مننه اوس ته خپل اړ لاره بي اتفاقي دي واشه لاله سره هغه کې دا له خوایې کیم نه يم زه هم اوس مننه دا مر سره هغه کې هغه سره هغه چې دې ورغلي هغه د اغلای سکلې داريخ په لغله داره دي په ټوله نه پراته ورغلي دې وځل پر نه دی ورغلي ولا کدي مو تاغه مو زه چې مسکوت سي همدا مسکوت سي ولا کدي مو تاغه مو سره یې کې دموږه تاغمو سره د دې دولت ګناه چي ده د دې نه چي ګليدي چی وایي کله کله چې بغني تا وای ما درته ولا کوم رايو هر کلي قسم هم درته غرو ما ګرداس هم نه دغه رئیس جمهور ده د کوم کوم پر استقلیت مو درو که چې دی په پختو مبارکړ کړل او څونه پښتانه تقاوت کړ څونه لسانی وسته تونه لسانی وسته 13 من دا وسته لسانی وسته من نه کوم جن دا اوس ک یو ک یو د دې لسانی وسته تاسو به قصې کړي او شي بدلی دی له وخت پاتره دی د دغه لار دغه د دې سلار چې موږ واحد سو یو سو یو خپل سو او یاوی ته د خپل وطن سو افغانان ګیر مننه وزیر صاحب د سیمایي زواک موضوع هم پا ماتره ده چې په پکتیکا کې عملا جوړس سیمایي زواک څومره کولای شي پر سیمایي زمینیات باندې تاثیر ولري مله متکره دي چې ځواب درکم کوم خبره چې هغوستانه执行 دي په دغوارو باندې ومني دغری خبره وکم دا خبره د خپل خبره نه دي دا زمونږ د دښمنانو او هغه 20 چې غواړي په پاکستان کې وسوال پوزنوي ملي نه دونه نهوي د یغوی خبرې دي دا ګناوه شریپ چې په پارلمان کې ویل چې د ماستر خدمت پاکستان ته راوي چې د پاکستان وسوال پوز میټول په پاکستان باندې خرج کوي او لکه بناзир بوټو چې ویل چې ما 1 ډالر د 2000 افغاني سره معادل کې مصاوي مې کړ. دا ویل په اړه انتخاب او خبره جز پرې حق لکوم اعداد وی چې موږ پهarsi کې یو متن دی وی چې بازی بازی بارشی بابا هم بازی. ستګزې پوښتې چې هر بازی کې د بابا په ګیره باندې د بازی نه کړي. او د دې سره د ریمه خبر اده چې د خپل اسلامي ولید د افغانستان خلک ټول را پورته شو د خبرې په مقابل کې تاسو بیرون بازار تلاټ شې دی او کوچنی نه د سپنګری نه د زوان نه د خزینه پښتنه وکي ټول په یو اواز باندې وی چې مرګ پاغه چې روانسان وسلوال پوز پسې بده خبري وکي او یادې انحلال خبري وکي یا د هغه د خرابې خبرو وکي بله خبر زه تاسو ته یو چې دغه سیمهیز واکونه په دروستاته نقل پورتشي د بد واکونه ني یعنی د وسلوال پوس تر څنګه دوی کولای شي چې په سرحداتو کې په اغزله په لورو پروتو سیمو کې دو دوی نه خې استفاده و شي شرط دا دی چې دې ته باید متوجه وي افسران باید دو دوی قومندانان باید निजामي کسان وي نه چې قومندانان ملشي شي په دغه سیمهیز واک جوړې دوکې ګوره مې اوس خدوې معیار ورته تا کړې سمره چې ماته معلوم دي معیار دې تا کړې ورته چې هغه څوک چې د وسلوال پوز نه ترخې شوی دي هغه کسان به ډېر ترشي زکه وي تعلیمات کړې دي ډېر ارزانم تماميږي زکه موږ یو اسکر چې تربیکو پغه باندې په مېله په په سلګونو زره ډالر مصرفيږي پیسې ور باندې مصرفيږي زمون غریب هواد دي مګر هغه چې اسکری کړې دا او ډېر تر اسکری تر زیات تعلیمات لیدلې دي هغه ته ضرورت نشته چې بیا تعلیم وکړي او به دویمه مسله معیار ی ورته دا ټاکل دی چې دوی قومندانان باید ملشیه قومندانان نه وي چې اغوینه به غیر مسول قومندانان جوړيږي اغوینه غیر مسول قومندان د دې لپاره باید اغه مسلکی افسران چې پهو په تشکیل کې موجود دي افسران دی دوی قومندانان باید اغوي څومره معلومات د پکتیا کې په ننګرار کې پدې سمه کې پکوڼه کې ډېره خنې تجاور کړې ده زه تاسو ویل شم دا غو په چیر تورې بولی تاسو لاړه خلک آلته وساتري ته زی آلته یوسیمېس قوت جوړ شوې ده منګه د وزیرو یو په وزیرو کې یوسیمېس قوت جوړ کړي ده وس کامله آلته طالبان شته نه القاعده شته نه دایشت ده آلته امنتره غلې ده اصول رغلې ده ځکه ما خلکو نه استفاده کړي ده چې هغه مخخات تعلیمات لیدلې دي عسکري کړي ده خو شرطه 17 د دوه نه بهت ملشی جوړین شي زکه تا استاد ناسته دوستان ناستي په قندوز کې بدن تجاوز کړی دا په ځین ولایتو کې بدن تجاوز کړی دا زکه ورته توجه نه ده شوی پهغه ځینو کې چې به توجه ورته نه ده شوی الته خلک ترينه شکایت کوي فرق دی محلي پولیسو دی اوس ملشی ورته په شمال کې اې دی او دی ای ای سمه زواګ څټ او ګور محلي پولیس كامل ان جوړا دي دا بوردو چې سمه زواګ جوړيږي اصلن د بیت تشریح وزارت دفاعي بیت د خلکو ته تشریح کی بیت خلکو ته وخیدم بل د محلي پولیس سره دا كامل تفاوت لري زکه تفاوت لري چې دوی یو منظم لباس لري دویم منظم لباس دوور دو لری دویمه مغه وسلی چې وردو لری دویاغه وسلی لری دریم د دې چاغه کسانو چې عسکری کړي دا ازمایل شوی دی هغه کسان رازي دي د زو وخت او څلونند دوه دو دو قماندانان غیر مسول کسان نه دي یعنی ملشی نه دي جنگسالاران نه دي چې هغه جنگسالار او څلورم د دې چې ټول ولایت په ساده باندې دوی رټوليږي د 20 مې کسان په دې کې نه دي یعنی د ولایت مثلا په ولسوالۍ کې ساتلو محلي پولیس هم دا د تقبل کې نسر راځي نو ګوره محلي پولیس د دې سرتسمه غاډوي محلي پولیس د دې چې هغه یو او قوت ته چې نه د لباس لري نه تعلیمات لري محلي قمانداران قمانداران دي او خپل مغسمه پر پامغه کې دي پامغه مشخصه سیمه پر مشخص مربوط دي دا سیمه یو قوت چې د ټول ولایت په ساته باندې دي کدي ولایت په ساته باندې نه همدې کې دغه مغه صوب ولایتونو د جملې نه دویره ټولي او یو سیمه یو قوت ته نه جوړي بل اخره جگړه څنګه پاتې او جګړه په د وساداري تډه را ښیاره وکړه ملي واره کل چې موږ افغانان سره یوشي متحد شي په وخلب اندشي په ملي ګاټو باندې متفق شي چې ملي ګاټو ته نخصونه رسیږي جګړه پامه غوړس پېت رسیږي توګه بلکوسا چې شراه ورته وکړه زمونږ حکومت ناشته رئیس جمهور لرو او زمونږ سیاستون روان دي په خپل سر بنديزی یوځیت غوندوتزي په غی کی ګډون کوي دوبې د رئیس جمهور سره چې انتخابي رئیس جمهور سره دغه سره په تفاهم کې هر کار چې کیدې د پرج جګړه ختم شي په تفاهم کې وکړو کې کله کبدوي په پهونکی کارکې په ماغاورزمنې جګړه زه تا ته خبرو دا اوس مذاکرات روان دي په دې وخت کې زموږ د یواريو د وحدت ضرورت او د زموږ د پاشلو ضرورت دی کدي وخت کې مونږ په یو موټي په یو اواز باندې غږ پورته کوو په ماغاورزمنې زموږ دښمن مات دي او مې چوشي دي چې نه یو سره یو ځای یو موټي ځان غوښتنه فساد او هغه هغه شخصي ګټې چې موږ د دې لپاره شخصي منفیت لپاره ځکه ځینو کسان په جګړه کې خپلې ګټې ګوري د دبي کې کور لري په استانبول کې کور لري په خاريج کې مارکیټونه جوړ کړي دي پیسې لري اولادونه په خاريج کې درس ویي ماستریګان یې اخلي دوی لپاره جګړه خاډه چې جګړه وي او پیسې وګټي لټ شیلته په خپل شخصي منفیت لپاره دوی او تا کسب ونسمه شغنی د خبرې په جواب کې چې ستانګځوي باید منح... چې خاريجان او ځې افغان ځواکونه خاتمه شي وایي ګډډان راځي زمریان او توی چې چپا کوم دوه په زر کال کې هم دی هدف ته ورسی تاسوس جواب لري په دې برخه کې نظر دته بلکې زه دا اولس مشر غنی دا خبره ور سره بدرک قوم د خپل قومونو د یوالي علي شورا د ټول اولس نو په نمایندګي ډیره خبره او تا کوله خو بیا دستانه غزې څخه یو تشکر هم کوم چې ډېر مننه چې زموږ هغه موږ آقا.. د نور هم شعار کړلو هغه د سولي تر عنوان لاندې کوډه ده د کوډه تاوه متلک کوډه تاوه زموږ نظام ته رنګول غواړي ته ماته سوله راولي که زموږ نظام رنګې د څنګه كو.. سوله ده د پنجابی خبره چې دا یواري دا تجربه سوي همده د شهید ډاکټر صاحب نجيب الله دا تجربه هم لرو بیا دعوا يم چولسم شر خوريره تاريخي خبر ورته کړيده هي افغانه هي هي افغانې شملوره اے بیننګ افغانه ته څنګه راولاډيږي د یو پنجابي غلامي کي د ګيدر غلامي کي تاکينګ ستار تاکي چرم ستار ستانګه پتاکي چرم ستار هر هغه وګчан چې تر ترداو سپوري وسم مې مې وینم چې د پنجابي غلامي کوي د پنجابي خبري وماته کوي د پنجابي ویان دی دی د ځانته افغان وای نه لاته په دی افغانات نه نه لاته ستا فننګ ستا په یو چې خلاف افغانستان کې مبارزه ومله شغال سره ده څنګه وای موږ په افغانستان کې د شغال مخالفي موږ مبارزه کوو د شغال د ختمېدو لپاره په صد ملایکه د کور وماته روانه د پنجابي بچای تنو کلماته د ملایکی د کور را روانه ته کومه دي غلاندې زيدي وینم او تاسو غلاندې چې تا ته ټول عمر د تربیې در کول سوي د پنجابي د خواځخه چې واخله توپا کرور مړکه واخله دا تا په د ورور پتن دي او چې تا کاپير نه لته شپه مسلمانې نه لته شپه ته او پاکس چې تل هوسم شعر منلره د افغانستان وکلن بچي لهو سپتان لته وایغه پدي پوسو چې تز ما دشمنه زما د مرګ د پاره تربیه کیږي ته د دې وطن د پُل چق د پاره تربیه کیږي چې دا وران کا زه په لک افغاني جوړوم ته په لزر کالدار ورانه زه خپل بچای سهار ملا ورڅړم عسکري ته استم ته د کاپير پټو ته ته ماته استم د مسلمانۍ وڅکراوړم استفکم زبن لیکلي دې ست مسلمان دې کاپير دې پکه مایا ته کتاب قرآن راغلی د شفغانان کاپیران دی پکه مایا ته و مولا صاحب و عالم <سؤال> صاحب و د د د د ریوند مشره د لاهور د هرامونډی مشره ته ماته دا وای ز کاپیر ته مسلمان پ زما دا وکلن بچ الحمدلله نن پتا سر خلاصو چې ته منافق ترزیل ته د وحشت او د وحشت یو جزیره جوړس ول پاکستان پنجاب ز دې د ملک په صفت نه پیژنو کټس مآثر ټول هغه لري زبته مسلمانۍ ضروري لاستر کما راسه افغانان اننه لري دسترخان لري جرګل لري دیشه د دستور لري زما سره په کټرکی په عربانو کې په پنجابيانو کې په روسانو کې ټول مکوا ای افغان اوروره راسه دلته دا کوړه دا خوده میرویس خان کوړدی دا خو د احمد شاه کړی دا خو د جرگو کړی دا د مرکو کړی نړي خدماته جرګز وکړه دا, دا. نړي خدماته حصوله ورې ده هغه وای چې موږ له بهرانيانو سره جګړه شروع کړه د غي سره ختمو تا د بهرانيانو سره نه دی شروع کړه د نن چیزما په زما په کور زما په جمعه زما په پټکی زما په قران کې انتحاري وبم کې جده د د امریکاانو دي د خو زما دي راسه زدیم ملګریم د امریکا خلاف راسه امریکایز ما او تهه بچا نه رکی او امریکا که په دې باندې غره د چی ز ز 100 درته ملوم ز پر خپل <سؤال> ولسم شهر باندې دا ځخ کوم چې ولسم شهر د افغانستان وزیر دفاع د افغانستان میرنیو ننګالی وسربازانو زموږ اولادونو زموږ بچان زموږ وینو افغانستان کده نن ست <سؤال> افغانستان غریب ملک نه دی افغانستان دیریو شتمن یو میرانی ملک دی ز د پرخلټول اولس باندې ځخ کوم شپږ د 10 میلیون اولس دل تجوان کی چې زه تا ته د سم کارت د ټلیفون کې پنځه روپۍ ور کوم 9 بیا خپل پر اولس ځخ کوم چې د خپل ننګالي میړونی بچو د ساتن یا د ماش د کور د مساری په پا دپاره 500 500 افغاني د میاشه پر ځنګ چر په میلیارډو میلیارډو وسول د نه د نه وای چې دامل حل کیږي د خوب د ایده محل د ایدا جنون دی د ارمن هیڅ وخت نه رسیدل باس کې کومې خبرې تاسو واورې دي دا د میلمنو خپل نظرونه دي ترڅو چې پروګرام په بریالیتوب پخلاص پرم خوشاله شي به